بسم اللہ الرحمن الرحیم گرانو کتن کو دے زبیر انجم سلامونه ونی کې هلیو منو امید لرم چې روغ جوړ او خوشاله به یو ګرانو په معاشره چې قسمه قسم خلک زندگی تیری څوک امیران دي او څوک غریبان دي په موجوده وخت باندې ما سره چې کوم کس ناسته ډیرو مشکلاتو سره مخامخ ده د سره خبرې اترې کوو او د ده حال چې کوم دا تاسو ته شوو چې نن سبا دی په کومو مشکلاتو چې زندگی تیری السلام علیکم وعلیکم السلام تاسو نام څه ده جی مراد په ملک مشهور یا مثل خان ما روغ نام ده په ملک مشهور یا مثل خان نام دی ده ملک صاحب دا خبره وکړه چې تا خو یو ټیم ډېر ښه کاروبار و پرچون دکان دی وو جی په منډه کې ما ښه زبردست کاروبار و ښه غټ ټوپ کاروبار مې و بیا هغه ما ختم کړو ورور ته مې ورکړ لکه لاندې کرځو لاندې راتلو نو شریف ته مې ورکړ شریف نه مېری بیا هغه الله قبول کړ گاڑی ووای او زه فالج بیماری ووایل گاڑی رشکې چې فالج بیماری کله ووالې په کوم کال 2005 فالج ووالا 2005 فالج بیماری ووالا اوس مطلب دا چې څرنګه زندگی الله خزانو نه تاغر تکې یا بل او دیو هر کاندې مې دی هغه پیسې واسه 12000 اما قدرتی دانا نه وا بیسې کې 2000 روپۍ راکړې ما وته بس خدا بڑ بال با دوا تکای دا خبره وکړه چې تا خو دا وړوکی الودونه دي نور د سو بچی دي ټول ټول صفی چې دي پنځه دي اچھا او د چارې لارې ول دي سوکستا دي چارې ول مې یو نست او غون دا څه وړ دي به دا سره خبره ده چې ته فالج هو والا ہے الله خزانو نه خدای را کوي او کچیر چا ملي امداد را کوي یو بل خیرات زکاتونه د فالج نه علاوه تا نور کومې مسلې دي بچی دي روغ دي بیماران دي نور کاندې مې ده لاس اپریشن مساله ده او ما سره هیڅ وسیله نشته ده اچھا دا یو چا خیرات زکاتونه لګي دا یو علاج مې وکړه شه او دا بل لا باندې اچھا دا اپریشن سره صحیح کیږي چې سو دا اپریشن سره صحیح کیږي اچھا لکه دوه دواړه نر تا کول دا غس کې اپریشن هسپتال چې دا بنوچه ریډینګ نه نه پېښور چې پېښور اچھا اوس میں دیتا کاغذ دا سیت کارڈ وال جوڑ گل بے سیت کارڈ وال دا شوار لے بے ویچ دے شے خوئے تان نام دا دے خوندس تا دا بے شوری سلا لگیا سلا دان میں سلا کو پرم بے میں برا برا گا یو بلا کاغذ دے بے لگیا سپتال نرتا برا بار گا بے تک مجھے لگ ڈاؤن والا گی دا کاغذ میں برا برا گا ما ویچ لولا با اللہ خزانو نار شای رزی ما سرا چش حولن اوس فیلال دا غا بیماری گانی تا دی چھے فالج دا و دا غا مشومہ بیمار دا کسنو را بیماری دستا ما نور داسې څه بیماري نه سه ما هېڅ کاروبار ما چې ما ته چې دا کرارې جوړو که نه یو دا اے سی او خدای دې وباسي دا پیرې اسرار اوس و پات ته وایي چې دا کرار چې تاته جوړ کړې تاته به داسې نوکري میلاو شي که نه چې ته به په تنګې نه تا کور خرچه به پوره کوي خو ما ته خو هېڅ څه میلاو نه شلل آ خو پرېږده وکړه چې خرچه نه ته میلاوې وي گرانو کتن کو تاسو د حالات وکتل د فالج والا د 2005 او دین علاوه دا وړو کې ماشومان بچي هندي دا کوم ماشوم چې دا په دې باندې چای توي سوي دا او تاسو کتا سو دا ګوتی چې کومې دا نسی خيري دین علاوه دا بل کوم لاس دا دغه هنده غسي خو دې اپریشن کړای دا دا اوس گزاره کوي سي دور شای په نیوای سي جی بالکل وړو کې ماشوم دا او نور بچي هندي خو دغه چې کوم تاسو وینو په سکرین باندې دا ماشومان بچی چې کوم دي دا اوس دو سر راغلی دي ډېر تنگ حالات دي په ده باندې یو طرف ته وړوکي ماشومان دي بل طرف ته خپله معذوري ده او ظاهره خبر ده چې کله انسان معذوره وي بیا ګټه وټه نسی کوای ځکه چې دای په مثال دی نیم بنی آدم ده ډېرو مشکلاتو سره مخامخ ته تاسو خپل حالات وکتل چې تاسو سوره له وسه کیږي د کس سره امداد وکړو تاسو خپل نمبر وته وشو که چیرې تاسو سره چا هیلپ کو دا جی ما موبایل نمبر وشو تاسو سره څوک رابطه کول غواړي یا تاسو سره امداد کول غواړي 0302-73-14-699 یو ورته بیا وشو په ویکړې وشو په طریقې باندې 0302-73-14-699 جی گرانو کتن کو تاسو د خبر اترې وار ودلې او ده هم ویلا چې سیات کارت مې ه جوړ دا ډېر د شورې دلای د خپل وس مطابق خو حکومت له طرفه د سره سمراسته نه سوي نو تاسو ته په کار دي چې د غرور سره امدادو کو د خپل وس مطابق ډېر مننه او ډېر شکریا والسلام